ددی و احادیث من داغی تفصیل کو دا اتم نمبر حدیث دی دا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ پر روایت باندی دای قبیلی تا منصوب دی او نم دو عبداللہ ابن قیس دی دے فرمائی سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسول اللہ نا تپوس اکڑے شو دا تپوس کون کی جدنو لاحق ابن طرہ باہلی رضی اللہ تعالی عنہ ویجی تاسو نا تپوس کم عن الرجل یقاتل شجاعا اغا سڑے چه دا بہادرائی دا پار جنگی گی چه خلقوی چه دا بہادر دے دریم و یقاتل حمیہ د حفاظت او د غیرت د خپل خاندان نه جنگیږي پختووي و یقاتل ریاء د ځان خودنې د پاره جنگیږي ایو ذالک فی سبیل الله دې درې واړو کې د الله په لاره کې کم یو دی رسول علیہ الصلوۃ والسلام تویدا ندی من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله ارغ سوک چې اغا دید پر جنگیږي چې د الله او تعالی کلام د الله خبره د الله دین دا اوچت شي فهو في سبيل الله ندید الله په لار کې دی نو معلومه دا شو چې جزاء د اعمالو بدله د اعمالو دا په نیت باندې بنا دا د دې دارو مدار په نیتونو باندې دي هغه حدیثم د دې تشریح ګرځي الله تعالی دی موتاسو د دې مصداق نه ګرځي کما حدیث پاک کې راځي د جهنم اور اولنې چې ګرمي کی تودیږي نو پدری قسمه خلقو بانی دریو کسانو بانی یو برا استریشی تا قرآن یاد کڑیو او جی یاد کڑے میں ہو لستلے میں ہو شپا ورز اغتب ہوئی دیشی تا خودی دا پارویلو چه ما تقاری ہوئی دیشی چه دا خقاری دی غلطی تی نہ کیگی دا سے دے ملائکو تبا اویلی شدے جہنم تا غردوئی مجاہد شہید برا استلیشی او جی تا مالا زندگی را کڑے وا ما خپل بدن ستا پلارا کی قربانی کڑے ہو تا خودی دا پارا کڑے ہو چی خلق ما تبا آدر ہوئی بس دا اگا مقصد دے حاصل شوے دے یا نا خلقو دا پارا عملو دیم جہنم تا غرزوئی دریم اغا تن اغا سڑے چی اغلا اللہ تعالی مال ور کڑے ہو او دن تپو سکڑی شی او جی ما فلانی زی کم لگو لے فلانی زی کی او تا دی دا پارا لگو لو چی خلق تا تسخی سے بوئی ما سرستا بدلنشت دیم جہنم تا غرزوئی اللہ تعالیٰ دے زمان استاذ و حفاظتو کی یو طرف تا رسول علیہ السلام دا فرمائی دی لا حسد الا فتنتین پس خیدل ندی پکار مگر دو خصلتنو تا لا حسد الا فتنتین نمبر 1 اولنے نمبر رجل آتاه اللہ القرآن اغا سڑے دے چی اللہ ولد قرآن کریم علم ورکڑے دے فهو یقوم بها دے ار وقت پائی کی لگیا دے خدا اغت مراد دے چی دا اللہ تعالیٰ دا رضا دا پاری دا اللہ دا خوشحالو دا پاری دا اللہ دا رضا حاصلو دا پاری خدا جانتا ہے میں کیا چاہتا ہوں
صدا میں خدا سے خدا چاہتا ہوں. الله دی زمون د ملګرو زمون د مشایخ الحمدلله درسونه دي اوس دا شروع کیدو ولدي رمضان کی بئی سحر ناجدانان لګیای الله تعالی دې حدیث مصداق وګرځي او چې دا کوم خصلت چې پس خیدل وته پکار دي مراد دلته د حسد نه پس خیدل دي مونږ چې ته پښتو کې پس خیدل وایو عربی کې وته غیبته وایي او که حسد بخبله معنا سره شي نو مطلب دا دی چې حسد روا نه دي کرواوي نه دي دوه تنو سره برواوي یو هغه سره چې الله تعالی ولا علم د قران ورکړي هر وخت پای کې مصروفي او لګیای دویم رجل آتا الله مالا هغه سره دی چې الله تعالی ولا مال دولت ورکړي او دې هر وخت لګیا دی او مال او دولت چې دغه الله تعالی د رضا د پاره لګي نو دا سړی چې د تپس خیدل پکار دی او ما احسن الدين والدنيا اذا اجتمعا او ما اقبح الكفر والافلاس بالرجل چې سړی مالداروم دی الله تعالی مال ورکړي دی او دې دینداروم دی د الله په دیني لګي نه دا ډیره خاله او چې سړی کافر دی او غریبم دی دا ډیره قبیحه ده دا ډیره ناکاره ده کدل تم ارض تباہ و برباد دي اخرت هم ارض تباہ و برباد دي الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر نو دا اوس دې رازو کی روزه کی رجب کی دې پر خاص کول نشته د چا چې د زکات کم میاش برابرېږي او کم وخت نه دې مالدار شه د هغه میاش چې راځي دې به ورکه خود الله د رضا د پاره پای کی دکلاوا ځان خودنه هغه نه زلبانه دې مهنت کړې دې ان تبدو الصدقات فنعما هي نفلی صدقات هغه بیا اخکارو مر کولې چې چپټي ورکې ډیره غوړه ده او چې فرضي دي اخکارای ورکې چې د خلکو رباني بدګماني را نشي چې د زکات نه ورکې ورکول شي خو مقصود د الله تعالی رضا به مخه تکای لک دا به کې ضروری وي انما الاعمال بالنیات نو دا انتہائی ضروری ده حدیث پاک کی د بہادرۍ د پاره جنگیدون کې دته د الله په لار کې ندی ویل شي صرف حفاظت د قوم چې بس یا غیرت د قوم یو هغه دی چې هغه غوړې راضي پدې کې دینی غیرت ته دینی حدیث پاک کې ردی من قتل دون ماله او من قتل دون نفسه او من قتل دون عرضه فهو شهید الله استعمال سوک اخلی تی ولا نه ورکای او تو سره په جګړه شي هغه دې مړ کو بس هغه ګناګار لاړو کته مړ کنه شهید لاړې ستا بی عزتی کوي عزت تی اخلی او تا مړ کو نو تو تی مړ کنه شهیدی کتا مړ کو ځانې دې تو رسو ځانې خراب کو ستا د کور عزت خرابای تا وجنی او ته داغي نمخ کی به تب نمخ کی شي نو بی گناہ تاوجنی نو پای کی بیاوم هغه تبا ده ته شهیدی او بل سره چې ریاکارای د پاره ځان خودنه د پاره جنگي دا د الله پلا رکه ندی د الله تعالی پلا رکی من قاتل لتكون کلمت الله العلیا دې د پاره جنگي چې د الله دین اوچچ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ نو واقعی چې لا اله الا الله بیا قائم کی کنه داغي نظام بیا قائم کی بیا په قانون چې دن هغه وګرځي دې د پاره جنگي تنخواه د پاره نو علماء کرام طلباء کرام دا الحمدلله به سوس پایان دي او غازیان دي مجاهدین دي داغي نیت داده چې د الله قانون راشي انزلنا الیک الکتاب لتحکم بین الناس بما اراک الله رسول الله سلام ته کتاب میں دل در لے گلے دی چې د خلقو په میس کې فیصله به بدی باندې کوي الله تعالی تاسو هغه دې د پاره دی دا د فیصلو کتاب دی دا چې بد امنی دا پریشانای دي غلاګان دي قتلون دي ناجائز او بے ضایع تهمتونه دي او داغي بندیز نکیږي ولی نکیږي برنامه باندې شرعي قانون نشته مجرم له سزا تپوس نشته دي نو پریشانو سره ټول خلک مخامخ دي
اللہ تعالی دی طول دنیا کی خصوصاً دا مسلمانانو ملکونو کی عرب او پاکستان زمون دا وطن او افغانستان دی اللہ ماڈلو گرزئی دا طولی دنیا دا پارا او خوشحالی برازی اول کی تکلیفی و تکلیف پس جدن بیا راحت رازی فإن مع العسر یسرا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها ہر سڑے اگر دخبل وس مناسب چدن اگر ذموار دے مسلمان نارینم لگیا دی زنانم لگیا دی مومنان او مومنی چد اللہ تعالی کتاب دا اللہ قانون اگر راشی دا اللہ دا کتاب قانون راشی نو کبس کمونگا او تاسو داو کو چد اللہ تعالی کتاب خو یاد کو او پا دی اخبل شپک پوٹا بدن بانی پینز پوٹا بدن بانی اسلامی قانون راولو سنگا لباس د شریعت موافق شکل و صورت گیرا اغا د شریعت مطابق غم خادی ناس تولاڑا کاروبار د شریعت مطابق دا منگو کو تا پا خپل زان بانے چیدن شریعت خوراولو کانا او خپل کور کی راولو بار با اغا سرازی من خپل وس بانے چیدن پڑیو بشنود یا نشنود من جستجو میں کنم یا بم اورا یا نیابم من طلبش میں کنم کیگی کہ نہ کیگی پمنگ بانی تڑپ دے محنت دے کڑاؤ دے او برکات برازی بیا ولو انہم اقاموا التوراة والانجیل وما انزل الیہم من ربهم لأکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم منهم امت مقتصدہ وکثیر منهم ساء ما یعملون اللہ وی کچر دا یہودیانو پخپل وقت تورات عملی کڑوے قانون گرزولے وے عیسائیانو انجیل قانون گرزولے اس دا اللہ کتاب راغلے دے قرآن کریم دا قانون شو نو دا برنا با ٹیم بارانو ناخ کاتا جمہور اکثر چیدنا پا خطابان روان دی دا شرابو کارخانی دا شرابو زیونا پا پیمانو بانی دا زناگانو زیونا اڈی پیمانو بانی دی دا غی سوک دا تپوس نشتے دے ابل جو ملگری خبر کولا ویما ہوئی او تنتا غٹ سڑے ویما وطن آباد گرزی او وطنون آباد گرزی موت العالم موت العالم دا عالم مرگ دا عالم مرگ دے ولی مرگ دے اگه وجه در چه عالم پا دس رجن دی درس دا قرآن کریمی درس دا حدیثی دا فقہائی کرام و سلف صالحین و دا نیکانو دا غی خبری دی سر ماحول جوڑی گی غم خادی ناس تا اولاڑا نو ټول ماحول دی سر برابری گی دا خلق و ذہنیت برابری گی معاشرہ برابری گی فحاشی اور یاری ختمی گی کور کی خوشحالی رازی دی سر آبادی گی آبادے اگا علم دے علم دا قرآن و دا سنت دا دین دا آبادے دے تاسو گو رہی طلبہ کرام چی دا کسی ڈکی لاری ڈکی جماعت ڈکی چی نہیں عرص بس ملک ڈکی گا زینت المکانی بالمکین خائز دا مکان دا زی چی رازی دا پا مکین دا کور ندے دے کور کی جیسے دینا یا وفتا دینا لریشی چراش خوڑل کئی گڑ وڑی او دی دا باجوڑ والا خلق دی خزی تا کورودان ہوئی کورودان ہوتا ہوئی دا کورودان ہوتا زکوئی چی دا کور پا دی باری آبادی چی نہیں انا بس آغا زیم دا غسیو دا غواغا زیم دا غسیو ایش شیپ کی نکی گڑ وڑی ندا آبادی پا علم سر رازی مدارس سر رازی مساجد سر دی بان اخبر مال دولت لگول او دی سر مین محبت ساتل دی تخبل بچی را استل تال دی خبر دا پا دی وقت کی چی او سڑے اخبر بچے علم تراؤ باسی یقینی چی دالوی قربانی دا زکاة دا مادیاتو دور دی ټول دور د مادیاتو د پیسو د مالو د دولت دی او دی د مور او پلار لاس وینځلې دا ګمانو نه کوي چې دا ډېر خلک پکشته دي موټرو بنگلو والا پکشته دي اور اغل دی دا الله کتاب تناستی وهل ٹکول سپور استغی ادا سخت برداشت کی مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہو کہ دانا خاک میں مل کر گل گلزار ہوتا ہے ازان وقت دا ہستی وقت پل ازان محنت بکے علاوہ گولے گلزار چی دن اگا جوڑی گی دانا اگا پو حزمک بانے اغرزو رشی لط پس شی خراب شی بیاتی نتیخ چی دن اگا روزی دا برداشت کی گی علاوہ پس داغیر چی دن اگا راحت آرام حاصل کی بہرحال ما چکم حدیث ویلو اگا حدیث مطلب چی دن اگم دادے چی دن اللہ تعالی دا رضا دا پارا
جنگیدل او دا معلومه چې شرعي فیصله هغه په ظاهر باندې کیږي شرع ظاهر ګوري بس شرعي فیصله کې به موږ ته چې دن هغه وایو چې دا مجاهد دی ادا معلومه شولا چې ریاکارای د پر جنگي هغه برباد او تباہ او برباد دی دا بنئ او بے ځای قتلونه بنئ هغه باره کې احادیث دی انان یو بل پسې توري راوالي مسلمان مؤمنان او یو بل وجني از بیسا نو یاد ساته دواړه په جهنم کې صحابه تاسو کو چې یو وجن دې په جهنم کې ولې دې دا بل خو وجن کې دې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوه تم نیت خړو خو د بلاس بر نشو دې خو د نیت خراب وکړ الله د خوشالولو لپاره الله دې موت او نصیب وګرځي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.